راځه خوب کې به درشم یاره په ویښه ناممکن دي دیدن. او انګړه ته بیا کوڼي ارتال شول، انګړه ته بیا کوڼي ارتال شول، که چې غلګن للی مې بیا غوړي میانه. کسان کې کلی وړکي ته د یالي دی ولینه خلګی به خاورې درله درکړم کمک له یاره په حجرو وایي حالونه. حجره د ټول کلي شریکه د نیم شپې منګای زما لالی وهي. پاچا کمیس تی تور غاړه د برګه له هره رګه مې خوله در پسې ځینه. نصیبه بیا د سترګې سرې دي ما ته د بند موټي کې څه راوړي دي. او د نازولې غږ د جار شم ما د آرام ګولۍ خوړلې خوب مې وړینه. نازولې عابد سے بیا وایم وار مې تیر مې د نازولې غږ د جار شم ما د آرام ګولۍ خوړلې خوب راځینه. او پپت کی تور مسلې خدای، پپت کی تور مسلې خدای، بے پته یار کا شهزاده شي سې کړم. په دنیا ټول د میړو نشته، ټول د پیسو د مسلیان خانانه ویني. او بلتون خمار مخې ته راغی د پاړوګر جانان نه هیر شول منترونه. دروازې د غنګ اواز دی جانان تاره یادوي غرقه یې کړه. او د چیغې سار ته مخ ته ماسایي مو په ور خوشی که څه یې هېڅوک نه لرم. نن په ډېرې سختې وایې څه خبره شته. په لیونۍ خو یې جارېږه عبید چې په لیوني خو یې جارېږه تا د تربور خبرې څه لیدلې دي. او د سرزورۍ انجام دې ولید د چیغې سار ته تلې کونډه دې کړم. د کابل سیند د شور ونه کړې زخمیان ویده دي چې راویښ نشي میینه. انقلابي هلک مې وکړو د کام ننګونه په سر وړي کونډه به شم. زما نصیبه ګنډریا نه د ساروي خوري نه د سین په سپو وړینه. که نصیبونه تور ځنګل وای ما به مې خپل نصیب په اور سېزلی وای. نصیبونه خرڅېدلی ما به دا خپل سره کم ته که سیره ورکړی ونه. د نصیبونو فیصلې دي د زړه په خوښه یاران چا موندلې دي نه. او ستا په تش دیدن مې وژني، د ستا په تش دیدن مې وژني، د میرې لور یمه لمن مې توروینه. ستا خو په یو تهمت رنګ ژیړ شو، زه د تهمت رسۍ په غاړه ګرځوم. په لاره ځم ټوله شرنګېږم ستا د تهمت زنځیر په غاړه ګرځوم. د جدای ورځې د شمارم ټول تاریخونه مې په زړه لیکلي دي نه. او زه د بلتون د جګړې نه یم پخې مرچې ورته پرېږدم په شاطرې ځم. د دیوالګي د غږ را واوښت په راکاتونو کې د ګډه وډه کړم. څنګه د دیوالګي د غږ را واوښت په راکاتونو کې د ګډه وډه کړم. او د زړه تڼاکې مې اوبه شوې نصیبه مه مې خوروا په وطنونه. چې د دیدن د برخو ویش و زه د تقدیر په زولنو تړلی وم. په غریبۍ به دې پرې نږدم په بېننګۍ به درنه واخلم لاسونه. که ستا یاري مې یاري نه کړه بیا به په خپل پیغلتوب نه کوم نازونه. او بېغوره یاره خدای دې ویني، بېغوره یاره خدای دې ویني، ما به غلط کړې خدای ته څه وایې هلو.
او تکل به کله د راتلو کړې زما په لاس کې درته مړاوې شو ګلونه آها پورا د 20 کالو نه دی د لالې تور ویښته سفر سپین کړي دي نه څه شو که ناسته مې دلې ده څه شو که ناسته مې دلې ده اروا مې ستا پر کټ منګولې لګوي او وژلې خدای و غږ یې ماته نه کوه د هدیرو په مړو راغلم د هدیرو په مړو راغلم وژلې خدای و غږ یې ماته نه کوه ډېر زبردست د اوسنو پیغلو نه یم که لاس دې راکه کور ودانه به دې یم واو عبید صاحب لکه چې غلی شو عزت له ځانه راته ګران دی له خوږې ګوتې دې نیولی یم مینه ډېر زبردست وطنه د ډلې ډلې کاما زما د ډلې ډلې کاما ستا بېننګه کاما زه پردو ته ووتم له سره یې بیا هم وایم داسې زما د ډلې ډلې کاما بېننګه کاما زه پردو ته ووتم زه د پړنګو میلو راغلم سړو ایرو ته د حیران ودرېدمه او زه د پړنګو میلو راغلم اول مې هی کړه بیا مې ټک وهه لاسونه او د وطن غمه غټ دې مات کړم بیا چې څو ځان راټولوم خاورې به ومه د پشکال د ګرمۍ زور دی زلفې مې ټولې کړه چې نه دې تنګوي نه د پشکال سخته ګرمي ده جینۍ د تور کمیس لمن ځان ته وهي نه زوی د ټول کلی دله دی مور یې د بریتو صفت هر چاته کوي د غریبۍ مې ګیلا وشي د غریبۍ مې ګیلا وشي ګني د څنګ ملګري چا پرې اخی دي ایمان دې ښه راته معلوم دی رواجي بریتو دې مه وهه لاسونه که درنه لاړم را به نشم که درنه لاړم را به نشم که د بنګال په کوټګر وکړې تاویزونه زما د زړه په سړیکو نه ده زما د زړه په سړیکو نه ده خپلې د ګوتې په درد کلي خبروي باد د کابل له لورې راغی په نورو تریخو په ما خوږ ولګېدنه او ته د پردي کلي سړی یې ما ته په خپل کلي کې مه کاره ورونه زړه مې خوږېږي زړه دې خوږ شه په نیمه لار له چا نه پاتې شي مینه او زما د زړه نه خبر خدایا زما د زړه نه خبر خدایا جنان زما په حال خبر که چې راځي او چپې ته زور ورکړه دریابه غرق کړی یار غېږې ته بیا راوړه میا ټګي دې وکړه ټګه یاره ټګي دې وکړه ټګه یاره ستا د ټګي زما د صبر په خدای شینه ما ته له ډنډ نه خټه راوړی د اوسنۍ زمانې یار ترې جوړ او ما ته پرې کړی جواب راکه زه زنګېدلې یاري نوره نه کوم ما ته پرې کړی ځواب راکړه زه دې د بل د یارانې ویستم چیرته کیږي بیرته راشه تللیا لالي ځمکه ځای نه راکوي نه ښه شوه چې ستا له لورې وشوه چې ملامته درته زه نه شوم مینه ما دې په کوم مرض اخته کړم څوک چې د نوم اخلي خیرې ورته کوم هېڅوک د چا له غمه نه مري شیرینه یاره چا دروغ ویلي دي نه ښځه په هر سړي کونډېږي ښځه په هر سړي کونډېږي سړی هغه دی چې پرې خاوره کونډه شي زما نصیبه بې ترتیبه په سمه نځې پاس په غرو وهې ټوپونه او جنان په
تلو کې شاته ګوري جانان په تلو کې شاته ګوري په پرغاري زړګي مې مالګې دوړوي او چیرته په کوم ازغي کې خخ یې زما سپیره نصیبه خاورې یې شومه او په خلاص سترګو للی بایلم د بېوسۍ زور مې رګونه پرې کوي نه او ژوند مې بایللی دی خانیه ځواني به تېره وي چې بیرته یې ګټم ته د تیرا د کوکنار ګل یې زه د کابل د غرونو غرقه بنګه یمه ته د پکتیا د غره چې نه یې ما لکه دنګ چنار د خوست شمال وهینه او سترګې دې ډکې ډکې کېږي لاليه بیا د زړه ته څه راغلی دي مسافر مه وژنئ خاونده ملالې نجونې په تمه ناستې دي او قبر مې پاس له مرګه کسا پس ویلو به مې کفن پرې کړی وي نه داسې ده چې د مرګ نه پس مې قبر خلاص کړه په اسویلو به مې کفن سېزلی وي نه په ما د سل نازونه پورې په تا مې یو زړګی سنبال نشم ویلی پیغلو په جمع دعا وکړئ چې د جانان رنز مې په کاڼو بوټه شي ډېر لیاو د زورورو میندې مړې شه هلته مې نه ګوري له یار مې پیلوي په زورورو خلکو واوړې لاليه رټ د بیچاره موندلی یم لاليه ګرم را باندې نه یې له لیونیو سره څوک رشتې پالینه او صفت د ډېر د ښایست تاورم په نالیدلې مخ دې زه مینه شوم او للیه مخکې شالیار کسه زما لیدلې لارې ټولې ړنګې او لاليه مخکې شلار کسه څوک چې پردی تر سرې بیا یې بلد وینه لاليه مخکې شلیار کسه په پخوانو پلونو د پرېوتل ګردونه دومره یوازې یم لالیه که مړ کېدم سترګې به څومره پټوي او راشه ټپه را سره وکړه د زړه تارونه مې نن بیا چیړلي دي نه او ستا د دیدن ماښام ته ناست یم زما روژه به تر قیامته پورې وي او د مرګي وروسته مې خاښ نه کړی تیارې د قبر مې په ژوند لیدلی دي نه ګټوازی لونګی دې زه وای په نرۍ ملا به دې له خیاله زنګېږم خدای دې د ښې ورځې خاوند کا چې د شلیدلې لوپټې د خلاصه شه او زما لاليه لیونیه ته لیونی شوې زه دې هم لیونی کړم تا د منظور ټوپۍ په سر کړه زه به پلو د باچا خان د جنډې کړم د زورورو خوب وبشه نن مې لالی په کوڅه غلی تېرېدنه ډېر ښه ترمنځ مو ډېرې فاصلې دي سپوږمۍ خو نه یم چې په غره درړنګه شم زه د قربان تر هغه چاشم زریات سي زه د قربان تر هغه چاشم چې د پښتون قام د راتلونکي غم کوي ډېر لاو یار مې رنځور په بستر پروت دی د خپل روغ اندامو کرکه راځي او ځان تم کوم تم کېدای نشم د بېوسۍ طوفان مې یو خوا بل خوا وړي او په زړه مې شنې پولۍ ولاړې د یار واده کې لکه ډمه ګډېدم او سر مې د غم په بلخ کېښود اول مې خوب د بلتانه پرې ولیدل نه دې یاري را سره وکړه نه دې زموږ له ورنه واخیستل لاسونه چې مازدیګر دیدن ونه کړم چې تور ماښام شي دروازې ښکلوم لاليه بله چاره نشته د مجبورۍ نه غم ته غېږه ورکوم او کرهه د زر کې لایق نه دی که د ازل په تخته لیک وي وران بشي په سپینه خوله مړېدل نشته د سپینې خولې وږي به خاورې مړوي باز مې کارغانو سره لاړو
باز مې کارغانو سره لاړو مردارې غوښې به یې خوراک شي مړ به شي نه. او په خوله به جنگ در سره وکړم د زړه کوڅې به درنه څنګه بیلوم. د کلي یو 50 کوڅې دي زه د جانان دیدن ته کوم خوا ودرېږم. ای های او سبا به دواړه دا وخت ژاړو سبا به دواړه دا وخت ژاړو سبا به دا وخت تا په سره ډولۍ کې وړینو. په سړي یو سړی مین وي پاچا صاحب په سړي یو سړی مین وي په یار مین دي تر ټک پورې قومونه. ډېر ډېر او په وړاندې ځم په روسته ګورم خدایه د لارې مل مې راولې. په حجرو مې لالی مړ شو زه به خیرې د کلي وړکو ته کوم. د حجرې ناسته دې زده نه کړه په کونج کې ناست یې د لا خوب دې زنګوي نه. په مېلمنو دې ډزې وشه تر نیمې شپې پورې یوازې ناسته ومه. او سړه سړه سویلي مکړه دا ورځ دې خپله له خدای غوښتې ومه. د حجرې ګوټ در باندې پرېوځه چې د چیلم لوګی د خوله کې پاتې شي. د پښمني ورونه بل شو جنۍ په سرو منګلو یار راویښوي. د پېشنمي خواړه په زور خورم د یار ویده سترګې مې زړه رامړوي. آب کوثر جنانه راشه آب کوثر جنانه راشه د بلتانه په سفر زم تږی به شمه. ما ته په لپو اوبه راکړه زه تږی نه یم ستا نیت معلوموم. زه به روجې نیسم جانانه ته د تهجد لمونځ کوه چې یو ځای شو. ای های یار په سفر ځي سره کم ده چې روژه دې ماته شي شپېته به وایي لکه شوخه او زمانه پاتې شوې وطنه زمانه پاتې شوې وطنه که چینارونه د ببري شي څه یې کړه. خدایه ډویرن په سیلاب یوسې چې روژه ماتی د کابل په اذان شي نه. په ما د سپین لاسونه سره کړل د نغري ری به څوک جارو کوي. تبی تبی په خیره پسې کېږدی تبی په خیره پسې کېږدی چې د بېننګه خلکو نه اورم غږونه. بېننګو کلي رانه بېل کړل اوس به د ننګ کلي له چا سره کوم. او د یو ټپه په مخ کې ځم په شاره ګورم په مخ کې ځم په شاره ګورم خیرې به نه کړم لاره تا ورکړې یم. په مخ کې ځې په وروستو ګورې تر دې ختلې زړه دې جار شم. خالونه واړه سرداران دي د زنې خاله نوکري به دې کوم. په نړېدلې وطن نه یم په نړېدلې وطن نه یم ما ژړوي د ګاونډیانو پیغورونه. خاص د خوستۍ لهجې لپاره خاص د خوستۍ لهجې لپاره جینۍ نارې کړې زه خوستی هلک کوم. ای های زما د هرې سختۍ یاره زما د هرې سختۍ یاره د زندګۍ چارې مې ګډې وډې دي. ته یې په کور کې یادولې ما ته دې سترګې یادېدې رنځوره شوه. ما لیوني کارونه پرېښو محبوب کېښو په لنډۍ زه نه خالم. ای های او کوټه مې توره په لوګو ده کوټه مې توره په لوګو ده ما ته تکیا شه دیوال ډډه توروي ده. وړکیا د زړه تکیا دې وشه هیمو تکیا په بل سړي وشو. منځ دې کوو دې دندې پرېښوه خدای دې رضا